حي الشباب العاملين خير الكتائب أجمعين، من شيدوا صرح الرشاد ليرفعوا لله دين. حي الشباب العاملين خير الكتائب أجمعين، من شيدوا. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ومغفرته. یو محترمه پوښتنه کړې ده چې داسې ما اورېدلي دي چې د شهید روح الله جل جلاله بلا کیفه اخلي او د نور مؤمنان د عزرائیل علیهم السلام اخلي. دا د شریعت له نظره څخه څنګه ده؟ محترمه په دې کې دواړه اقوال راغلي دي. دا اقوال هم شته چې د شهید روح الله جل جلاله بلا کیفه اخي. اصل کې خو نو د ټولو مؤمنانو او روحان الله اخي، خو بعضې مفوض و اسرائیل علیه السلام تی هغه امر چې ورته د پلانکې روح واخ. تفسیر قرطبي یو روایت ذکر کوي چې وایي شهید الله جل جلاله په 5 کرامات سره خاص کړی دي. په هغو کې یو دا دی چې د شهید روح الله جل جلاله بلا کیفه اخي او د نورو مؤمنانو او روحان چې دی هغه ملک الموت اخي. او دغه رنګه یو بل روایت راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي هغه شهید چې په بحر کې په دریاب کې شهید سي، یعنې مجاهد وي په دریاب کې شهید سي، رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي د هغه روح الله جل جلاله اخي قبض د روح الله کوي. او هغه شهید چې په وچه کې شهید سي الله ټول ګناهونه ولره معافي الا الدین ما سوى لپوره. او هغه شهید چې په دریاب کې شهید سي مجاهد وي هغه ته ټول ګناهونه حتی دین پور هم هغه معافي. د دغه حدیث مبارک څخه داسې معلومیږي لکه د بحر د دریاب شهید د هغه روح الله جل جلاله اخي، او دا د نور شهدا و روح ملک الموت اخي. حدیث ابن ماجه او دغه رنګه فردوس دیلمي او طبراني په کبیر معجم الکبیر جلد اول صفحه 200 کې روایت کړی دی. او دغه رنګه ابن ماجه حدیث رقم 2778 کې او ترمذی حدیث رقم 3600 کې روایت کړی دی. او دا بل حدیث کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم الله جل جلاله 5 کرامات ورکړي. یو کرامت یې دا دی چې روح الله جلاله بلا کیفه اخي. تفسیر القرطبي جلد 4 صفحه 298 د دې آیات متعلق ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا مفصل وضاحت ورکړی دی. او دغه رنګه جلال الدین اسیوطي رحمت الله علیه په شرح صدور صفحه 108 مباحث مقر الارواح هغه وایي کوم وخت شهید کړول سي، یعنې انسان شهید کړول سي، الله جل جلاله د روح دپاره یو بل جسد جوړ کړي. بیا الله جل جلاله د دې شهید روح ته ووایي چې په دې جسد باندې ننوځه، وایي هغه اول جسد ورته ګوري. د دې روایت څخه هم داسې معلومیږي لکه د شهید روح چې الله جل جلاله بلا کیفه اخي. په هر صورت که الله جل جلاله واخي او که عزرائیل علیه السلام واخي، خو شهادت هغه یو ستر انعام دی، حقاني شهادت. نو دا مختلفې مسئله ده. هغه روایت کې هغه شهید د دریابو ذکر سوی دی، په دا بل روایت کې عام شهید. او دا چې آیاتونه راغلي دي مطلق راغلي دي، په آیاتو کې تخصیص نه دی سوی. الله جل جلاله چې کوم آیاتونه د روح د اخصلو په باره کې ویلي لکه د سورة السجدې 11 آیات یا د سورة الانعام 9 آیات حتی مطلق ویل سوي دي. پر هر بنیاد باندې چې وي که الله روح اخي که عزرائیل اسلام اخي، دا اختلافي مسله ده. ترجیح و دې ته ده چې د ټول انسانانو روح عزرائیل علیه السلام اخي، حتی د انبیاء علیهم السلام ده هم
اسرائیل علیه السلام اخیستي دي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته.